ها دا څه کیسه دا سړی تاسو په سبا باندې وجلې دي ګوره سوچو زما خبرې ته غوږ کېده یو چړاق او چړاق او خامنې لاله واجو اکسپکټر صاحب د دې ښځې پر سترګو کې داسې نغاړې کوه دا چې څه وایي که نه دا ټول د ګوره سوچو یې هسې غویمه مه جوړوئ یو کس خبره وکړي ته خبره وکړه لکه ګوره جی زه دې په ټوله کیسه پوه کړم دا به داسې کیسه وه که نه یاره بس باچا زه نن ځم صحیح ده زه بس چوټي شوه او بس زه ځم عدالت ته صحیح ده ښه ښه زه ورځه جنۍ اوبه درسره راوړه اوبه م اوبه پرېږدا خو وګورئ دا ښځه به دې پوه کړي چې په ما پورې ډډې نه مږي ښه یا خدایه پاکه بیا سې چل دی زه پورې ډډې نه مږم خو دا ډېره کم اصله ده وا کم اصله خو بتی کم اصله به دې موري کم اصل به ستا ټول خاندانې زه به دې وشلام ښه ستا دا ښځه م ډېره کم اصله ده تم ډېر لوی دلای ټوله ذمواري زما په سر ده زه ستړی ستوما نه راشم هغه تن دم راله په خبرو باندې ختمه کړه خدای م غرق غلی شه ته خو لوی خر یې ای ښه سبا نه وایي نو ډېر تنګ راغلی یم لر شه مړه د ټریکټر بچه چې مونږ د ایشته ټریکټرو نه خلاص شو نو بیا به ګورو لکه تا چا کار ما والا کړو تا کړی دی که نه دا جی ما ته بل څه ضروري کار و نو دا کولو دا به انشاءالله سبا وکړم لرې شه مړه تاسو ته ګوره کارونو ته ګوره تاسو د ښځو نه وزګار بچې بس دا غویمی دی زمون په سر دی بیا زیموار سړی خو په کور کې تبای ځان بالال کې خو چا ته ښکاري نه ا دجي تو قاسم تبای مال پکې موټر سایکل والا کړه ما ته کلندې ویلي هوا بدلوله ښه یاره باچا ټیم پوره شو زه ځم عدالت ته لکه هره ورځ چې مازیګر شي خلک وایي کور ته ځم ته هره ورځ وایي چې زه عدالت ته ځم بس باچا سوال کوه چې د عدالت ته قیسو نه دي خدای ساتي ځکه خو درته پته نشته ولکه ته خو دې سړی دې ښځې ته څه نه شی ویلی چې زه زنانه زه ډنډې راوالم او په دې کپرو یې والله ورسه مې کړم ولې بیا څه چل شوی دی څه ته ولې بیا ته چې څه خبرېږې چې زه به دې سړی او دې ښځې لاله کړی یم نور څه وایي خو ستا عزت چیړې کړی وایي چې دا دله دی دا بېغیرته دی دا دسې دی دسې دی دا په مال ته بد نه لګي او په تا کې دا تریخې نومیشې شته او که نه دې کم اصلې ته اوس ما څه ویلي دي الا ما ته خیت خیت کی ورګه چې د مرای د مرچک دی مات کا سړی دی له لمر کو ما ته کلیر نه ده خبره چې ستاسو د غویمه پسان ختی وا او ستاسو مخ کې څه دښمنی وا کنه دا دونه مرګ پکې پسې شي باندې وشو ګوره سوچو چې په کیسه نه یې پوه نو زما خبرې ته غوږ کېږدی چې زه دې په خبره پوه کړم ما خپل زیله پراټه پخه کړه نو د دې دا زی راولګېد نو مړه یې پراټه یې ته وشو کوله نو ما دې ته وویل چې ته لویه ښځه یې نو خپل زیله پراټه پخه کړه جو دې ما ته وویل چې واکه مسلې جو هغه په ما بد ولګېدو جو ما مې خپل خاوند ته وویل چې دا جنۍ زما نه نه غلي کېږي د دې څه غم وکړه جو پدې نارینهو کې په خپله کښې را پیدا شو ایا اوبلې واجو نو اوس د دې نه څه جوړی ښه د پراټې په نوړۍ باندې ستاسو خبره دې مرګ ته راورسېده سوچ پکار دی سوچ دې شرم ته وګوره دا څه دي مړه په دې کور کې تاسو ګزاره نه شئ کولی په کچه کچه خبره باندې به تاسو اسمان ته خېږئ دا اوس د یوې نوړۍ ډوډۍ باندې تاسو ټول دلته راغلي په تاڼه کې ناست خو خبره دا ده سوچو چې په منځ کې په کې زه پنډه پاتې شوم نو زما به څه چل کېږي یاره جی بیا به نه کوو بیا هم ته اوبه ده خو چې دې شته مسلې نه اوس مونږ خلاص شو جي اوس په مونږ ماپ کوي جي ها ماپ دې کړمه تاسو په کور کې یو بل په نوړۍ ډوډۍ نه ماپ کوئ دلته دې زه د مرګ په کیس باندې ماپ کړم دا قانون دی قانون تاسو قانون ته حواله شوې ښه دا ستا د کور پراټې نه دي لیکه اولدار صاحب د په 302 ولیکه او عدالت ته یې پیش کړه کارونه راوالی دواړه پا یار کمپلیټ شو بس روان دی جی څونه د افسوس خبره ده یار دا لکه زندگی د خلک ځان لپاره خوشاله باندې تیری دا خلک په یو بل باندې په دې کچو کچو خبرو باندې ور وسکور کی سوچو زه خو د خدای هغه عجزه پاتې شوم زما خو هېڅ څوک هم نشته زه خو پکې نه یم ښه ټیک ته ها لومبې پکې د دې نوم ولیکه واه